مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، محترم ورونو، نو اوس هغه وخت را ورسېدی چې مسلمانان باید د منافقانو سره نرمه او پسته گزاره ونکړي، بلکې الله جل جلاله خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان امر کړ چې د کفارو او منافقانو سره باید تشدد او سختی وسی. الله جل جلاله د سورة التوبه په 3 نمبر آیات کې فرمایي: یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. یعنی اے نبی محمد صلی الله علیه و آله وسلم د کفارو او منافقانو سره جهاد کوه او پر دوی سختی کوه او د دوی د ورتلو آخري ځای جهنم دی او دغه جهنم د ورتلو ډیر بد ځای دی. الله جل جلاله خپل رسول د دې څخه منع کوي چې د دوی صدقات قبول کړي او پر دوی د جنازې لمونځ ادا کړي او د دوی د پاره د مغفرت طلب وکړي او د دوی وشخولو ته حاضر سي. الله جل جلاله امر وکړي چې د دوی د دسیسو او مؤامرو هغه مرکز ورونړوي چې د مسجد په نامه سره جوړ کړی وو. د منافقانو په باره کې داسې آیاتونه نازل شوه چې دوی یې پوره رسوا او شرمنده کړ. دغه آیاتو تر نزول وروسته د دوی په پیژندلو کې هیڅ پټوالی نه. هغه کسان چې په مدینه منوره کې اوسېده ټول منافقان یې په نامه سره پیژنده. دغه غزا په نتیجه کې د شاوخوا عرب په ډلو ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د اسلام راوړلو د پاره راتله. که څه هم دغه ډلو راتګ د مکه مکرمه تر فتح وروسته شروع شوی وو، مګر دغه ډلو ډیروالی او اوج ته رسیدل د تبوک تر غزا وروسته وو. د سورة التوبه ډیر آیاتونه د تبوک د غزا په متعلق نازل شوي دي چې ځینې د مخ تر وتلو نازل شوه او ځینې پس له وتلو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سفر کې و نازل شوه او ځینې هغه وخت نازل شوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیرته مدینه منورې ته راغلی. په دغه آیاتو کې د غزا حالات، د منافقینو رسوایی، د مخلص مجاهدینو فضیلت، د صادق مسلمانانو د توبې قبلېده او نور حالات ذکر شوي او بیان شوي دي. محترم ورونو، د تبوک د غزا څخه هم ډیر شرعي احکام، نصيحتونه او عبرتونه راوځي، خو زه به د اختصار پر ډول یو څه مهمو او د غور وړ شیانو ته اشاره وکم. اول، په مال سره د جهاد اهمیت. د اسلام د دشمنانو سره جهاد کول یوازې دا نه دي چې زه غزا ته ووتم، بلکې کوم وخت چې جهاد و اسلحه، نفقه او مال ته ضرورت پیدا کی، پر مسلمانانو دا واجب او لازم ده
چې د خپل قدرت پر اندازه به د جهاد د پاره خپل مالونه هم ورکوي، لکه څنګه چې موږ ولیده چې اصحاب کرام په خپل هم غزا ته وتل او هم یې مالونه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوړه. حضرت عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ 900 اوشه، 100 آسه، 200 اوقیه سپنزر او د سرو زرو زر دیناره ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوړه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم، یعنی تر نن ورځې وروسته چې عثمان رضی الله تعالی عنہ هر څه وکي ضرر نه ورسوي. په دغه حدیث شریف کې وهغه کسانو ته زجر او تعذيب دی چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د خلافت په وختو کې د رضی الله تعالی عنہ پر سیاست تبصره کوي او ځینې لیکوالان ډېری اوږدې صفحې لیکي چې حضرت عثمان ذی النورین رضی الله تعالی عنہ په خپل سیاست کې یو طرفه او ضعیف وو. دوی په دغه کار سره چې د اسلام پر تاریخ په درواغو او د خلقو په خطا ایستلو سره قسم قسم تورونه او تهمتونه وتړي خپل غربي باداران خوشاله کوي. دغه کسان خپل ځانونه د عفت او نزاهت، پوهه او صداقت په لوړو برجو کې کښینوي او د هغه ځای څخه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پر سیاست تبصره او اعتراضونه کوي. په حقیقت کې دغه کسان تر هر څه د مخه وجه ته اړ دي چې اول خپل مرزونه تشخیص او پیدا کړي او بیا د هغه امراض او علاج د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د سیرت په ویلو او په هغه پسې په اقتدا کولو وکړي. د دوی د قلبي امراض د علاج یوازنی لار هم دغه ده چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ په ژوند ځان خبر کړي او بیا اقتدا پسې وکړي. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سیاست چې هر څه وو، خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه مبارک قول ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم تر اوریدلو وروسته به کم ادب و چاته دغه اجازه ورکړي چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ پر سیاست د تبصره او اعتراضونه وکړي. دوهم، منافقان او اسلام ته د هغو خطر. د تبوک په غزا کې چې په کومه اندازه آیاتونه د منافقانو د خطرو په باره کې نازل شوي دي او د هغو حالات یې بیان کړي دي، په بل هیڅ غزا کې داسې نه ده پیښه شوې. ته به په سورة التوبه کې آیاتونه نه بلکې ډېرې صفحې ووینې چې اکثره آیاتونه یې د جهاد فی سبیل الله اهمیت بیانوي، جهاد بالنفس، جهاد بالمال، او فرمایي چې دغه جهاد د مسلمان پر صداقت او اخلاص یوازنی دلیل دی. د مؤمن او منافق په مابین کې هغه مهم فرق جهاد دی او مسلمانان که واقعا هم مسلمانان وي باید د راحت او استراحت په کنج کې نکشینی. هغه تکالیف او زحمتونه چې ودوی ته د الله جل جلاله په لار کې پیښیږي لوی و نه بولي، لکه منافقانو چې به ویل اوس د ګرمۍ او د میوو د پخېدو وخت دی، انتظار وکي چې هوا یخه سي بیا به ولاړ سو. په دغه غزا کې د منافقانو د حالاتو څخه موږ دغه درس اخیستلای سو چې په هر عصر او هر زمانه کې د منافقانو نفاق د مسلمانانو د پاره لوی خطر دی. او دا ویلای سو چې اسلام یعنی زه مسلمان یم، دا په خله سره یو دعوه ده. دغه دعوی د اثبات د پاره شاهدان پکار دي او هغه شاهدان جهاد او د تکالیف قبلول دي. دا د دې لپاره چې صادق د کاذب څخه معلوم او جلاسي او د مؤمنانو ایمان د منافقانو د جدل څخه وپیژندل سي. او د تبوک غزا دغه الهي قانون د لپاره مهمه او عظیمه ماده و، ځکه هلته د مسلمانانو امتحان ډېر لوی امتحان وو چې منافقین یې د صادقه مسلمانانو څخه جلا کړ. او هلته داسې آیاتونه نازل شو چې مسلمانان یې ودې ته متوجه کړ چې په هر ځای او هر زمانه کې باید د منافقانو د شر څخه ځان وساتي. مسلمانان یې په دې پوه کړ چې مسلمانانو ته شر نه راځي مګر د منافقینو د طرفه. د اسلام دشمنان نسی کولای چې مسلمانانو ته د ځان ورسوي مګر د منافقانو د لارې، او مسلمانان د دوی کافر دشمن داسې نسی خطا استلای لکه منافقان چې خطا باس.
مسلمانانو ته د ضعف، کهالي او تفرقه مرض بل څوک نزي راوستلی بې له منافقانو. و مسلمانانو ته لوی خطر د منافقانو د طرفه ورپېښیږي، ځکه منافقان د اسلام سره د اسلام په نامه جنګیږي و اسلام ته د اسلام په اسلحه چمونه جوړوي، اسلامي احکامو ته د اصلاح په نامه سره تغییر ورکوي، د اسلام څخه جوړې سوي او اړول سوي فتواوي د خپل مقصدو د حاصلولو او د بادارانو د خوشاله کولو لپاره راباسي. د دغه غزا څخه باید مسلمانان کم درس او عبرت واخلي. هغه دا دی چې د باندني دشمن څخه د یو ارزان ساتي او د داخلي منافقانو څخه د زر واره ځان ساتي، او تر هر څه د مخه دي د منافقانو سره د دې لپاره وجنګیږي چې په دوی کې نفاق نشر نکړي. دریم، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سیاست د منافقانو سره او د خپل اصحابو صادق مؤمنانو سره. پر موږ اوس دا لازمه ده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په هغه سیاست کې فکر وکړو چې د منافقانو سره یې کاوه، او هغه سیاست ته متوجه سو چې د صادق مسلمانانو او خپل اصحابو سره یې کاوه. تا ولیده چې ډېر منافقان د تبوک د غزا څخه پاتې سو او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغله، قسم قسم عذرونه یې ورته ویل. پر دغه سربیره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دوی ته عفو وکړه او د دوی باطنی حال یې و الله جل جلاله ته پریښاوه. او لږ شمیر مسلمانان چې بې له شک او نفاق صادق مؤمنان و د دغه غزا څخه پاتې سو او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغله، بې له عذر او درواغ جوړولو یې عفو ځینې وغوښته، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عقاب ورکړي او عفو یې نه ورته وکړه. تا هغه عقوبت ولیدي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دغه صادق مؤمنانو ته ورکړي څونه سخت او شدید وو. دلته دا پوښتنه پیدا کیږي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولې د منافقانو سره نرمي او د عفو لار اختیار کړه او د صادق مسلمانانو سره شدت او د عقوبت لار اختیار کړه؟ جواب: په دغه ځای کې شدت او عقوبت د شرف او اکرام علامه ده. دا هغه کسان و چې په ورسته کې د دوی د عفو او توبې د قبلېدو لپاره آیاتونه نازل سو او د قیامت تر ورځې به ویل کیږي، خو منافقان د دغه شرف او اکرام وړ او مستحق نه و چې د دوی په باره کې د عفو او توبې آیاتونه نازل سي. بل دا چې منافقان په دوزخ سره محکوم دي، دوی په حقیقت کې کفار دي. دغه دوی چې په دنیا کې په ظاهر سره اسلام ښکارا کوي، دغه اسلام یې د قیامت په ورځ د جهنم د اور څخه نه خلاصوي. الله جل جلاله موږ امر کړیو چې دوی او د دوی دغه ظاهري حال سره پریږدو او دنیوي شریعت او احکام د دوی پر ظاهر عملی کو. د څه لپاره د دوی د عذرو او د خبرو د حقیقت څېړنه او تحقیق کوو؟ موږ د دوی سره فقط هغه د دوی پر ظاهري شکل معامله کوو او احکام پر جاری کوو، لکه څنګه چې دوی هم و موږ ته فقط خپل ظاهري حال او ظاهري عقیده راښکاره کوي. ابن قیم رحمه الله وایي الله جل جلاله هم د خپل بندگانو سره د دوی د ګناهو په عذاب او عقاب کې دغه معامله کوي. خپل هغه مؤمن بنده ته چې الله جل جلاله یې خوښ لري او د په دربار کې عزت لري، په یو کوچنی خطا او شویدلو سره ادب ورکوي چې همیشه ویش او بیدار واوسي. او هر هغه څوک چې د الله جل جلاله په دربار کې کښته او سپکوي، دی او د ګناهونو سره پریږدي. هر وخت چې یو ګناه وکي په دنیا کې یو بل نعمت ورکي. په دغه غزا کې نور هم ډیر احکام او عبرتونه شته، خو زه د مضمون د اوږدوالي د بیرې تر تیریږم او یو څه به تاسې هم و فکر کولو ته پریږدم چې نور څه شي ځینې را ایستلی سي. ورونو، د تبوک غزا چې د هجرت په نهم کال کې د رجب په میاشت کې و د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آخري غزا ده. نو اوس دا ښه او لازمه بولم چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ټول غزاوی
د یو څو اړخو څخه وڅېړو او ځینې نتیجې ځینې راوباسو. اول، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ټوله غزاوې 28 یا د علماو په بل قول 28 غزاو ته رسیږي او ټوله سریې یا ډلې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لیږلي دي 18 سریو ته رسیږي او په ټولو غزاو او سریو کې جنگ نه دی پیښ شوی ځکه ځینې غزاوې او سریې بې له جنګه پای ته رسېدلي دي. خو په دغه ټولو غزاو او سریو کې د مسلمانانو او د کفارو د طرفه د وژل شوو کسانو شمیر تر 1000 نفرو نه زیاتېږي او دا هغه عدد او شمیر دی چې د جزیرة العرب د ټولو جنگو په تاریخ کې تر دغه لږ وژنه او تلفات نشته. هو، تر اسلام او اسلامي جنگو د مخه په جزیرة العرب کې جنگونه کېده او به حساب خلق پکښې وژل کېده، خو هغو جنگو بیل دشمنی او عداوته، بیل تفرقه او عناده، بیل چر او چفاول څخه بل نتیجه نه درلوده مگر اسلامی غزاو په دغه لږ تلفات هغه به حساب فائدې په وجود راوړي چې اول یې د الله جل جلاله عبادت، توحید او د بوتانو ماتول دي. امن خو هغه اندازې ته ورسېدی چې د حیره یا قادسیه څخه به یوې ښځې کولای شوای چې یوازې رهیسي پر بیت الله الحرام طواف وکړي او بیرته خپل کلی او وطن ته په امن او امان ولاړ شي او په دې سفر کې به بیل الله جل جلاله بل د هیڅ څخه نه بیریده. او دا هغه جزیرة العرب و چې د ځنګله قانون پر مسلط و. هر قوي به ضعیف خوړی، چور او چپاول، غلا او وجنه، د ښځو او کوچنیانو په اسارت نیول او بیا د منځو او مریانو په شکل په نور ځایو کې خرڅول. دغه د دوی د ژوند قانون او اساس و. یو تجارتي قافله د یو لشکر به حفاظت تر خپل مقصد پورې نسوای رسیدلای. خو بالمقابل اسلامی غزاوی او سریه بلکې اسلامی جنگونه د قرآن مجید پر هغه دوه اصله او قانون بناوه. الف، هغه چې رب عز وجل فرمایي والفتنه اشد من القتل. فتنه بے امنیتی، د مال او اولاد نه حفاظت، اغواء او د خلقو د اولادو تشتول، دا تر قتل او وجنی اشد. د هغه ټولنې په ژوند کې به څه خوند او څه مزه وي چې هلته نه سکون وي، نه اطمینان، نه امن وي، نه امان. هلوکان یې د پیسو دپاره تشتول کیږي، انجونې یې په زور ځینې بیول کیږي. با الله جل جلاله فرمایي ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، او تاسو لره په قصاص کې ژوند دی ای د عقل او بصیرت خاوندانو. په کومه ټولنه کې چې قاتل نیول کیږي او د خپل عمل جزا ورکول کیږي، هلته دا ممکنه نه ده چې بل څوک دې پر قتل یا د یو چا پر وژلو اقدام وکړي، مګر دغه پر عکس که په یوه ټولنه کې ژوند او عادت داسې وي چې هر چا چې هر څه وکړه نه بیا د هغه پلټنه کیږي او نه جزا ورکول کیږي، دلته نو د قتلو او وژنو شمیر تر اندازې وځي. دغه آیات شریف مقصد داسې سو چې د یو قاتل په قصاصولو سره د سلو نور قتلو مخه ونیول سوه، او که دغه قاتل پرېښول سو د سلو نه بلکې د زرو نور قتلو اجازه صادره سوه. نو اسلامی جنگونه او جزاوی د دې دپاره وه او دی چې شر او فساد، فتنه او وژنې ورک کړي او ورک هم سوه. نو د جزیرة العرب په ژوند او قانون کې دغه ډیر لوی فرق په دغه لږ موده کې د دغه اسلامي غزاو په سبب راغلی. دغه غزاوی او د هغو تلفات تعذیبي شکل لري نه تعذیبي. د اسلامي غزاو مثال داسې دی لکه د جراحي یو ډاکټر چې د انسان د جسم یا بدن څخه یو لږ حصه سری او زخمی کوي یا یې بالکل قطع کوي، خو ټول جسم او بدن په اصلاح کیږي. دوهم، که د اسلام د نشریدو و سرعت او چابکی ته وګورو، د هجرت په شروع کې د مسلمانانو تر حکم لاندې مځکه 204 مربع میله وه او پس له 10 کلو څخه تر 1 میلیون مربع میله زیاته مځکه د مسلمانانو د حکم تابع وه. سبحان الله، یو څه دقیق او متوجه سي. مسلمانانو د دغه ډیرې او پراخه مځکې په تسلط او لاس ته راوړلو کې
څونه قرباني ورکړې ده. که د مسلمانانو شهیدان پر وخت او زمانه وویشو نو مسلمانانو د میاشتې 1 نفر په قرباني کې ورکړی دي. خو د خیر، امن او اصلاح میوه او ثمره تر اوسه پورې موږ خورو. دریم، که د اسلامي جنگو او غزاو تلفات او شهیدان د 2 جهانی جنگو سره قیاس او مقایسه کو. اول جهانی جنگ چې په 1914 عیسوي کال کې شروع او تر 1918 کال پورې دوام درلودي. یو محقق لیکوال د بریتانیې په دایره المعارف کې لیکلی دی په اول جهانی جنگ کې د وژل شوو کسانو شمیر 6 میلیونه او 4 لک نفر دی، مګر په دوهم جهانی جنگ کې د وژل شوو کسانو شمیر د 15 میلیونو او 18 میلیونو په مابین کې دی. دا خو یې قتل، وژنه او بربادي و. مګر نتیجې ته هم وګوري. ټول خلقو ته معلومه ده چې دغه دواړو جنگو و بشرته نه دیني نه دنیوي نه ډېره نه لږ فایده رسولې ده. خو بالمقابل هغه د اسلامي جنگو تلفات چې په مجموعي ډول سره 1018 نفر کیږي او هغه فائدې او ګټې وي. په دې باره کې که زه هر څه ووایم هغه لږ دی. کتاب یا فتې د هغه د ځایولو دپاره نه دي کافي، خو په خپل ویونکي او اوریدونکي په دې موضوع کې د فکر آس د خپل قدرت پر اندازه ځغلولی شي. څلورم، که موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و غزاو او سریو ته وګورو نو په نتیجه کې نه موږ او نه بل هغه چاته چې د جنگو د حالاتو په مثبت او منفي اړخو پوهیږي دا ممکنه ده چې بل څه ووایو بې له دې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ټول تاریخ او ټول دنیا کې هغه لوی او تر ټولو پوه عسکري قائد او قومندان و. تر ټولو خلقو په ثبات، عمیق فراست او باخبري کې لوړ و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عسکري او حربي قیادت په صفت کې یو نادره عبقریت درلودي، لکه څنګه چې د نبوت او رسالت په مقام کې سید او سردار د انبیاو وو، د غرنګه په عسکري میدان کې هم تر ټولو انسانانو تفوق او لوړوالی درلودي. وهیڅ جنگ ته نه دی داخل شوی مګر په یو وړ او مناسب وخت او پر داسې طریقه چې د حزم، شجاعت او تدبیر څخه به ډک و. نو ځکه په یو جنگ کې د جنگو هم داسې نه دی ناکامه شوی چې هغه ناکامي دي د حکمت د غلطیا یا د لشکر د نه تنظیمولو یا د استراتیژي ځای د نه نیولو په سبب راغلی او پیښه شوی وي. په هر جنگ کې د مقابلې لپاره هغه ښه او مناسب ځای اختیار کړی دی او د مقابلې لپاره یې ډېر ښه او معقوله نقشه ترتیب کړې ده. بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل ټولو جنگو کې دا ثابته کړې ده چې د علیه الصلاة والسلام قیادت یو بل نوې قسم قیادت وو. داسې قیادت نه وو لکه خلقو ته چې ور معلوم وو یا د دنیا په نورو قومندانانو کې لیدل کیږي. هر څه چې په احد او حنین کې ځینې د شکست حالات ولیدل شو هغه د قائد د تصرف په سبب نه و، بلکې په حنین کې د لشکر د ځینو افرادو ایمانی ضعف سبب و او په احد کې د قائد د اوامرو څخه نافرمانی سبب و. د لشکر افرادو په هغه حکمت او نقشه عمل ونه کوي کم چې د دوی د قائد د طرفه څخه په عسکري لحاظ پر دوی لازمه سوی و. خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عبقریت او شجاعت په دغه دواړو غزاو کې هغه وخت ښکارا سو چې مسلمانانو ماته وخوړه. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دشمن و مخته ثابت ودرېدی او په خپل نابغه حکمت سره وکولای شوی چې دشمن و خپل هدف او مقصد ته ونه رسیږي. لکه دا کار چې په احد کې وکړي یا د جنگ صفحه ور واړول، شکست په نصرت سره بدل کړي لکه دا کار چې په حنین کې وکړي. سره د دې چې په جنگ کې دغه خطرناک حالاتو پیښېدل او دغه واضحه او معلومدار شکست خوړل د قومندانانو حواس ځنې وړي، د هغو پر اعصابو ډېر بد اثر پرېږدي. په دغه حالاتو کې
ډېر مشهوره او نامداره قومندانان د خپل ځان د خلاصېدو په فکر کې کیږي، مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بشکه رسول الله دی. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عسکري او حربي قیادت اړخ وو. اوس دغه غزاو بل اړخ ته راس. پنځم، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکولای شوی چې په دغه غزاو سره په ټوله جزیره العرب کې امن او امان، سلامتی او سلام خپور او نشر کې د فتنو اور یې ووشي، د اسلام د دشمنانو، د مشرکانو او بت پرستانو شان او شوکت یې داسې ورمات کړي چې هغو وصلح ته رجوع وکړه او صلح یې وغوښته او د الهي دین و دعوت ته لار خلاصه او الاسوه. د دغه جنگو په نتیجه کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل صادق اصحاب کرام د هغه منافقانو څخه وپیژنده چې په زړه کې غدر او خیانت ساتي. پنځم، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه غزاو او جنگو سره داسې قومندانان تربیه کړه چې د علیه الصلاة والسلام تر رحلت وروسته د فارس او روم سره د عراق او شام پر ځکه وجنګیده او د هغو تر مشهوره قومندانانو د جنگ په نقشه او اداره کې لوړ او پوه و. وی کولای شوی چې هغه قوي مملکتونه د خپل مځکو او وطن څخه وشړي، د هغه مالو او باغو څخه یې وشړي چې دوی په امن او امان، په عیش او عشرت، نعمتو او راحتو کې هلته اوسېده. شپږم، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکولای شوی چې دغه غزاو په برکت وخپلو بېوزله ملګرو مسلمانانو ته د اوسېدو ځایونه، مځکې، کارونه او کسبونه ورته هيئه او مهیا کړي چې په دغه واسطه سره د ډیرو هغه مهاجرینو مشکلات لرې سوه چې نه مال درلودي نه کور. خو په دغه غزاو سره اسلحه، سامان او نفقه برابر کړه. خو دغه ټوله په داسې شکل سره لاس ته راوړه چې مثقال ذره ظلم او تیری هم پر چا نه دی کړی. اوم، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غزاو د جنگو و هدفو او مقصدو ته تغییر ورکړي. په جاهلیت کې چې د کم مقصد د پاره جنگونه کېده، هغه مقصد او هدف ته تغییر ورکړي. د جاهلیت جنگونه چور او چپاول وو، وژنه او تجاوز وو، ظلم او بغاوت وو، د بدله او انتقام اخیستل وو، د ضعیف ټکول وو، د آبادیو او کورو نړول او خرابول وو، د شذو د حرمت استکول وو، پر سپینجرو، کوشنیانو او هلوکانو شدت وو، د کشت او نسل هلاکت وو، بالاخره فساد فی الارض وو. دغه جنگونه په اسلام کې وجهاد ته واوښتل چې پاک هدف، لوړ غرض او داسې ښه نتیجه په لاس راوړي چې په هغه سره انساني او بشري ټولنه په هر ځای او هر وخت کې فخر وکړي. هغه د جهالت جنگونه په داسې جهاد سره بدل شو چې انسان د ظلم او تجاوز د قانون څخه د عدالت او انصاف و نظام ته بیایي. هغه نظام چې قوي به ضعیف خوري، د جهاد په واسطه و داسې نظام ته اړول کیږي چې قوي د دې د پاره ضعیف سي چې د مظلوم حق ځنی واخیستل سي. جهاد د سپینجرو، شذو او کوچنیانو حقوق راژوندي کوي. جهاد د الله جل جلاله مزکه د غدر او خیانت، ګناه او تجاوز څخه پاکوي. په عوض او بدل کې امن او سلامتیا، رحمت او محبت، د حقوق مراعات او مروت ورته راوړي. لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ د پاره شریف او محترم قوانین کښېښول، خپل لشکر او قومندانان یې دغه قوانینو په مراعاتولو سره مکلف کړ. هیڅ چاته دا اجازه نه ورکړي چې دغه قوانینو څخه په هیڅ حال کې سرغړونه او مخالفت وکړي. امام مسلم د سليمان ابن بريده رضی الله تعالی عنہ څخه روایت کوي چې وایي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو څوک پر لشکر یا سریه امیر مقرره کړي، نو بیا داسې وصیت او نصیحت ورته کاوه، د خپل ځان په باره کې د الله جل جلاله د عذاب څخه وبېرېږه او ستا د ملګرو مسلمانانو سره ښه گزاره او معامله کوه. او بیا به ورته وویل د الله په نامه په فی سبیل الله جهاد ووزه
د هغه چا سره جنگ کوه چې پر الله جل جلاله کافر وي. غدر او تجاوز مکوه. د چا اندامونه مور پرې کوه. کوچنی مه وژنه. او بیا به ورته ویل یسروا ولا تعسروا، د خلق سره آسانی کوي، سختی مور سره کوي. وسکنوا ولا تنفروا، په خلقو کې سکون او اطمینان راولي، مې متنفره کوي. په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کبه د شپې د یو قوم و منطقې ته ورورسېدی، په هغه شپه حمله نه پر کول، تر سهار انتظار ورته کاوه. تاسو په هیڅ چې دا ولی ځکه د شپې به ښځې او کوچنیان ټول بيدوه، نه غوښته چې دغه شپه پر خرابه او ناارامه کې، او په سهار کې به وهغه ته د تیښتې لار خلاصوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې څخه سخت منع کړی ده چې څوک دې په اور وسوځول شي. د کوچنیانو او ښځو د وژلو او وهلو څخه منع کړی ده. د چور او چپاول څخه منع کړی ده. تر داسې اندازې چې فرمایي چور کوونکی تر هغه چا په کم نه دی چې د مړ شوي حیوان میته غوښه حلال بولي یا خوري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د باغو او کشتو د سوځلو او د درختو د پرې کولو څخه منع کړی ده، مګر په هغه وخت کې بیا اجازه سته چې ودغه کار ته جنگي شدید ضرورت پیدا شي او به له دغه کار څخه د دشمن تسلیمېده امکان ونه لري. د مکه مکرمه د فتح په وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل زخمی موجنی، بندي موجنی، هغه چې تشتي او زغلی په هغه مپسې کېږي. او دغه قانون یې جاری او عملی وګرځاوه چې قاصد نه وجل کېږي. د معاهدینو د وجلو څخه په شدت سره منع کړی ده، تر داسې اندازې چې فرمایي کچا معاهد ووجي د جنت بوی به نور ورسیږي، او د جنت بوی د 40 کلو د لارې څخه و یو چاته ورسیږي. یعنی د او د جنت په مابین کې به د 40 کالو د لارې پر اندازه لريوالي وي. معاهد څوک دی؟ معاهد هغه چاته ویل کیږي چې اسلامی حکومت د هغه سره د امان عهد او وعده لري، لکه زموږ په وطن کې هندوان، یا هغه کسان چې د اسلامی حکومت د طرفه د امان وعده ورکول شوی وي چې په دې کې ټول هغه کفار شامل دي چې اسلامی ملک ته په ویزه سره ورځي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم د جنگو د پاره داسې پاک او سپېڅلي قوانین ایښي دي چې جنگونه یې د جاهلیت د خیرونو او لغړونو قوانینو څخه پاک کړ او مقدس جهاد یې وګرځول. ورونو موږ وویل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د تبوک د غزا څخه مدینه منورې ته تشریف راوړي او د تبوک په غزا کې د منافقانو د رز او موقف ششکاره او واضح شو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اراده وکړه چې پر منافقانو جدي او انتهایی شدیده ضربه وارده کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې خلک دې په مسجد نبوي کې سره راټول شي. ټول هغه نفر ته چې خبر ورورسېدی او موجود و راغله او په مسجد نبوي کې سره یو ځای شو چې په دې خلکو کې ډېر منافقان هم و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولاړ او په خطبه ویلو یې شروع وکړه چې دغه خطبه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عظیم خطبو څخه ده. پس له هغه څخه چې د الله جل جلاله حمد او ثنا یې وویل او پر خپل ځان علیه الصلاة والسلام یې درود ووایه، نو یې وفرمایل ای خلقو په تاسو کې منافقان شته، د هر چا نوم چې یاد کوم هغه دی ولاړ سي او د مسجد څخه دی ووځي. خلق د بیرې څخه پرېږدېدو شوه، هر یو بیریږي چې اوس ما نوم یاد نکي. رسوایی او فضیحت دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نومو په یادولو شروع وکړه. فرمایي قوم یا فلان، هغه ولاړیږي او د مسجد څخه وځي. قوم یا فلان، قوم یا فلان. څو د منافقینو د مشرانو څخه یې 14 نفره یاد کړه. خلق په بیره کې دي چې دا څه حال دی. اوس د منافقانو سره په ښکاره او واضح ډول مقابله کیږي، ځکه د هغو جرأت زیات شوی و. غوښته یې چې د دسیسو او مؤامرو د پاره د مسجد په نامه سره یو مرکز جوړ کړي. نور یې هم داسې کارونه کول چې د تحمل وړ نه و. ستاسو په یاد چې د تبوک د غزا د پاره لشکر وېستي
او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه یې جلا واړول او بیا بیرته پاتې سوه نه ولاړ. او بلې ډلې بیا غوښته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه لوړې څخه لاندې وغورځوي. منافقانو جرأت پیدا کړی وو، نو اوس باید خامخا د دوی ریښې کښل سوي وای. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه ډول مواجهه او مقابله ورسره شروع کړه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وایي په دغه ورځ زه د مسجد نبوي څخه یو څه لرې وم او لږ ناوخته راغلم. کوم وخت چې راورسېدم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د منافقانو نومونه یاد کړي وو. ومې لیده چې د منافقانو څخه یو نفر د مسجد د دروازې سره ناست دی، مضطرب او پریشانه معلومیږي. ما ورته ویل څه درته پیښه ده، ولې تر مسجد د باندې ناست یې؟ ده ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د منافقانو په جمله کې حساب کړم. وای ما ورته ویل الله دې ذلیله که، د خپل عمل اقرار نه کوي او پټوي، بیا وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په منافقانو کې حساب کړم. دغه ورځ د منافقانو د فضیحت او رسوایی ورځ وه. ټول شرمنده او رسوا سوه. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عبد الله ابن ابی رئیس المنافقین نوم د منافقانو په جمله کې نه یاد، ځکه هغه مشهور او معروف و. د هغه په رسوایی کې ډېر آیاتونه نازل شوي ول، مګر نور یې یاد او رسوا کړه. پس د دغه ورځې څخه د منافقانو فعالیت ډېر پټ او سری و. بیا یې په ښکاره سره کم د نفاق عمل نه دی کړی. دا د منافقانو سره د علني مقابله او مواجهه ورځ وه. بیا نو د دې دپاره چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپلو کارو او اعمالو کې موازنه او برابري راوستلې وي، په دغه ورځ و مسلمانانو ته د حیره د فتح کېدو زیری ورکړي. حیره په عراق کې د کافر عربو پایتخت و. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مقصد دا و دغه منافقان چې تاسو ولیده کم قیمت او اهمیت نه لري، بلکې نصر او فتوحات تاسو مسلمانانو دي. نو یو فرمایل تاسو به حیره فتح کړئ. والله لکه زه چې د حیره و قصرو ته ګورم او فتح کیږي، لکه زه چې دغه اوس د یوې قلا و دروازې ته ګورم او هغه قلا فتح کیږي. اول هغه څوک چې دغه قلا د دروازې څخه د تسلیمېدو دپاره راوځي هغه شیماء بنت نفیله ده. دغه شیماء پر ابلقه غاتره سپره ده، تور پوړنه یې پر سر دی او اول هغه څوک ده چې تسلیمیږي. د حیره فتح یې ټوله تر پیښېدو د مخه ورته بیان کړه. د قلا دروازه خلاصیږي، فلانی راوځي. دا ټوله اطمینان و چې فتوحات او کامیابی، نصرت او بری ستاسې دي. یو د صحابه کرامو څخه چې زکریا ابن یحیی نومېدی، صادق مؤمن او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر قول یقین و، پوسو چې دغه کار حتما کېدونکی دی. نو ولاړ سو او عجب خبره وکړه. ویل یا رسول الله دغه شیماء ما ته راکړه، یعنی په غنیمتو کې دي زما په حصه کې وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هغه یې ستا. په وروسته کې بیا زکریا ابن یحیی رضی الله تعالی عنہ د حیره په فتح کولو کې ګډون او اشتراک وکړي او حیره د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ پر لاس فتح سوه. کوم وخت چې حیره تسلیم سوه او د قلا دروازه خلاص کړه، اول هغه څوک چې دغه قلا څخه راووتی هغه شیماء و چې پر ابلقه غاتره سپره او تور پوړنه یې پر سر و. دا راووته او زکریا ابن یحیی د هغې غاتره تر غاړه ونیول. ویل دا زما ده. خلقو پر وخندل، ویل موږ تر اوسه غنیمتونه نه دي ویشلي، ته صبر وکړه. ده ویل یا دا تر ویشته مخه زما ده. خلقو ویل څنګه ستا ده؟ ده ویل دا ماته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم را کړې ده. خلقو ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خوا لا رحلت کړی دی، ته څنګه دغه خبره کوې؟ ده ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر خپل رحلت د مخه دغه فتح زیری را کړی دی او دا یې په هغه ورځ ماته را کړې ده. خلق په تعجب کې سوه او د لشکر قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ ته ورغله. خالد رضی الله تعالی عنہ ورته ویل یا رجل، هر سړی کولای شي چې دغه دعوه وکړي، ته دغه خپل دعوی د پاره شاهدان لري؟ ده ویل هو. ویل ورسره ولا زکریا ابن یحیی رضی الله تعالی عنہ وایي ولاړم
په لشکر کې وګرځېدم چې څوک په دغه ورځ حاضر و. فقط 2 نفر مې پیدا کړه چې یو یې محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه او بل یې محمد ابن بشر رضی الله تعالی عنه. دغه 2 نفر په هغه ورځ حاضر و او راغله ویل هو شاهدی ادا کوو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه شی ما ودته ورکړی ده. نو خالد رضی الله تعالی عنه ویل هو واخله دا ستاده. حیره تسلیم سو او عبد المسیح ابن نفیله چې د شیما ورور وو راووتی. دغه عبد المسیح په صلح او پس له صلح راووتی مګر خور یې شیما تر صلح د مخه د بندي په شکل ونیول سو. نو عبد المسیح و زکریا ته ورغلی ویل دغه زما خور را پرېږده. زکریا ویل یا نه در پرېږدم. عبد المسیح ویل هر شی او هر څونه مال چې ته غواړې در به کم خدا را پرېږده. زکریا ویل والله تر هغه به در پرې نږدم چې 100 درهمه را نکې. 100 درهمه فقط 1000 درهمه کیږي. لږ پیسې وي. عبد المسیح په تعجب کې سو ویل واخله دغه 100 درهمه. زکریا 1000 درهمه واخسته او شیما یې ور پرېښول. مسلمانانو زکریا ملامتاوه ویل سړیه تا څنګه په 1000 درهمه ور پرېښول؟ په والله که 100 درهمه ځنې غوښتي وای درکول یې. زکریا ویل سبحان الله آیا په حساب کې تر 100 زیات عدد ستا؟ 100 خو هغه آخري حساب دی. ورونو دغه بسط او عادي ژوند ته وګوري چې مسلمانانو درلودي. دغه خلقو حساب نه وزده. په ساينس او ټکنالوژي نه پوهېده. د اوسنی علومو او کشفیاتو څخه په هیڅ نه خبر مګر صادقه او واقعي ایمان د صدق او اخلاص ایمان چې په زړه کې ځای ونیسي او د بشر تر طاقت لاندې کوشش ورسره یو ځای سي دنیا تابع کولای سي. کنه ښکارا او واضح مثال د هغه وخت مسلمانان او د هغو دشمنان کفار دي. کفارو جایدادونه پیسې او د هغه وخت ټول ممکن وسایل درلوده. خو مسلمانانو که هغه شیان نه درلوده ایمان یې درلودي. نو ځکه د اسلام د دشمنانو په وسه نه زو پوره چې د مسلمانانو په مقابل کې ودرېږي او شکست پس له شکست یې خوړي. اصلي خبره په صدق او اخلاص کې ده. الله جل جلاله فرمایي ان تنصروا الله ينصركم. کتاس په صدق او اخلاص سره د الله جل جلاله د دین نصرت وکي الله جل جلاله به ستاسو نصرت وکي. مسلمانان په عقیده او ایمان جنگیږي نه په شمیر او اسلحه. ورونو برته هغه خپل قصې ته راګرځم. کوم وخت چې د منافقانو سره علني مواجهه او مقابله وسوه د دسیسو او مشورو مرکز چې د مسجد په نامه سره وسوځل سو او د دوی مشران رسوا سو. دا مسأله پر عبد الله ابن ابي منافق ډېر درنه سو. نو د ډېر غم او هم په سبب په دغه نه هم کال کې د هجرت مړ سو. کوم وخت چې دغه منافق پوسو چې د مرګ وخت می راغلی دی دا غوښتنه یې وکړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دې راتراسي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نبی الرحمه هم د هغه وکورته په داسې حال کې ورغلی چې هغه منافق د مرګ پر بستر پروت وو او د ځان سره خبرې کولې. وایي هغه زما حلفا او معاهدین يهود چیرې دي چې کومک او عزت مې وکي؟ کش کې دوی زما سره وای. دا منافق ځان مسلمان بولی. په ظاهر یې اسلام ښکارا کاوه مګر اوس د مرګ پر وخت يهود غواړي. د زړه تعلق یې د هغو سره وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل آیا ما ته د يهودو د دوستی څخه نه منع کړی؟ عبد الله منافق ویل اسعد ابن زراره يهود خوابه کړه څه فائدہ ورسېده؟ اسعد ابن زراره چې د انصار څخه وو او قصه مخکې تیر شوې ده اوس د ابي زوی منافق هغه یادوي چې د يهودو څخه بد راتله. دغه د يهودو دشمنی څه فائدہ ورته وکړه؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته قهر ورغلی. عبد الله ویل یا رسول الله دا د عتاب وخت نه دی زه د مرګ پر حال یم. مګر دغه منافق د مرګ په وخت کې هم د يهودو صفت کوي. او بیا یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل که زه مړ شوم ستا دغه اغوستي قمیص به زما کفن کې
او ته به د جنازې لمونځ را باندې وکې بل چاته مه وایه چې هغه د جنازې لمونځ راکړي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نبی رحمه وفرمایل دا به در سره وکم عبد الله ابن ابی ابن سلول مرسو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق را ټول کړ غواړي چې د جنازې لمونځ پر وکړي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ویل یا رسول الله دا منافق دی او ټول خلق ته معلوم دی لمونځ ما پر کوه ته څنګه د منافق پر جنازه لمونځ کوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل پریمش د یا عمر رضی الله تعالی عنہ بیا ویل یا رسول الله دا منافق دی لمونځ ما پر کوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل الله جل جلاله ما ته اختیار کړی دی او فرمایي استغفر لهم او لا تستغفر لهم یعنی کته د منافقانو د پاره بخښنه وغواړي کې ونه غواړي نو دغه دواړه حالت زما او اختیار ته پریښول شوی دی منع کړه سوی نه یم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اراده وکړه چې لمونځ پر ادا کړي اوس غواړي چې تکبیر ووایي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورنږدې سو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې راکش کړ ویل یا رسول الله دا منافق دی لمونځ ما پر کوه الله جل جلاله منع کړی او فرمایي ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم یعنی کته دوی لره او یا واره بخښنه وغواړي الله جل جلاله به و دوی ته هیڅ کله بخښنه ونکړي نبی الرحمه صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل تر او یا واره بزیات د مغفرت طلب ورته وکم شاید الله جل جلاله یې وبخشي دا د رئیس المنافقین عبد الله ابن ابی سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رحمت او مهرباني و دا هغه منافق دی چې پر قسم قسم آزارو سربېره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ناموس کې هم خبرې کړې وي خو بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه رحمت او مهرباني پر اساس چې الله جل جلاله په د علیه الصلاۃ والسلام کې ایشوه او دی علیه الصلاۃ والسلام یې په غوړه کړی وو پر دغه منافق د جنازې لمونځ ادا کړي او عبد الله ابن ابی شخ رسو د تر شخېدو وروسته د الله جل جلاله د طرفه آیاتونه نازل شو محترم ورونو زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعلیم الاسلام رادیو ستاسو د ذهنونو روښانه کوونکی تشرب من وحي الرحمن 9.9 FM کندهار يمنحها شهدا وحفا